ليه فايدة من حديثه؟ عبد الله بن عباس وي مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دو قبرونو باندی تیر شو فقال ندیوی انہو ما لیعذبان دیدوانو تو اس عذاب ملوی گی پا دی قبر کی وما یعذبانی فی کبیر او پا دوم رکھتا خبرو تا عذاب نمیلوی گی اما احدوهما فکان لا يستطیرو من البول پا دوی کدا یو چی لیتا بزان دا میچازو دارو ننساتو واما الاخر فكان يمشي بالنميمه نو دا دویم چې دی د چغلخور انسان او د خلکو منځ کې به چغلخوري کول فاخذ جريده رطبه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو شنه لخته راواغسته تازه فشقها نصفین نو هغې په دې منځ باندې دوه کړه دا لخته فغرز في كل قبر واحدا نو په هر قبر باندې یوه لخته نهله کړه بیا یو برخ فقالوا يا رسول الله لما فعلت هذا صحاب الكرام وإذا الله بيغمبرا ولدي سي تسولد كاروكو لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا بيغمبر صلى الله عليه وسلم كيديشي تي لدي دلسا دوينا دا آغا وقت بوري عذاب كم كريشي تي سو بوري دا لخت وچشيوي ني دا حديث امام بخاري را وده امام مسلم را وده او بدي كدير زياتي مسألي تي دير زياتي یو مسئلہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چوئی چی پلی دوانو بندی عذاب دے او عذاب سدی سی بغٹ کار کی ندے وما یعذبانی فی کبیر دے نیسا مانے دا یو وضاحت دا دے مانے دا دا چی دوی پدی سی کار کی اللہ رانی ولی دے چی ستاسو پنیز غٹ ندے یعنی نور خدا گناہ غٹ دا خستاسو پنیز غٹ ندا یعنی کلا دے مسلمانانو تا یو نافرمانی دا اللہ اگو تا سخ کہری معمولی کہری حالانکہ اگر تا نافرمانی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مطلب دا دے چی اگر کدا گناہ ستاسو پا نظر کے ولد خوگر اگر تا دا دویو معنی دا دا چی یعنی دا غٹ گناہ دا چو غلخوریم غٹ گناہ دا دا میچازو دا ساس کو نظر نساتل دا دارونا دا مغٹ گناہ دا خو معنی سا دا چی اغا پا غٹو کی غٹ گناونا ندی یعنی پا غٹو کی غٹ گناونا ندی غٹ گناونا دی خو دوم را غٹ گناونا ندی فائدہ لی دادا فائدہ دادا چی دیکھ اشارہ دیتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی لازم ندا چی پا غٹو کی غٹ گناونا با یاگا با تکینو اللہ با عذاب درکی اللہ دل با دیم عذاب درکی بعض علماء دا دی معنی دادا وما یعذبانی فی کبیر وی معنی دادا چی یعنی دوی لاللہ پا دیسی گناہ کی عذاب ورکی چی داگی پریخوده غٹ خبر نوا یعنی پریخوده سو اسانو خود دوی نده پریخوده دلتا دیو فائده دا ذکر کما دا اکثر دا کم مسلمانان چی دا عمل نکی او بیدین غنتکی دوی دا یو خبر دی رکی وی اللہ غفور و رحیم دی چی تو تسوی یہ روی اللہ مہربان باچا دے و غفور و رحیم دے قانون دا دے چی اللہ مہربان دے و اللہ گو رسخت عذاب مور کئی کل اللہ غٹ گناہ سڑی تماف کئی کل دے گو رے پا معمولی گناہ مرانی سی دمی چازو داری پیو سڑی باندے ہو لگی دا قبر کو تا عذاب ملاوی او دے با دوکی کئی دے با بیلمازی دے با دروغ وی دے با سود خوری دے با ہر قسم گناہ کی او جی اللہ غفور رحیم دے منو اللہ غفور رحیم دے واللہ عذاب مور کئی نو دا خبر معمولی مگنا چیر زمان دا گناہ وڑا دا نا نا سوچ دیتا کہو چیر سمر اللہ رب نافرمانی دے کڑے دے او دا دیر رب معمولی خبر چی نمانے کنا دام گناہ دا یعنی اس عجیب خبر دا چی مسلمان دا ہوئی چی آو آو ما دا اللہ نافرمانی میں کڑے دا او دیر غٹ منہ دا کڑے سناشنا مسلمان دی وی نافرمانی میں کڑی دا خو نافرمانی میں غٹ ندکڑی یعنی خوشحال دی چی آو آو منگ دا اللہ ندہ منلی خو لکا دوم رمنا یہ خب خوشحالی ہوئی چی ما دا اللہ ندہ منلی تی چی وڑا گناہ ہم کہ کنا وڑا معمولی گناہ نسوچ دیتو کہ دا سمر عظیم رب نافرمانی تکی دا سمر لوی رب نافرمانی تکی
دي حديثنا د قبر عذاب ثابت شو سدي ثابت شو قبر عذاب كم جنة ثابت شو پیغمبر صلی الله عليه وسلم قبر کې به دوانو باندې عذاب دي دي ثابت شو چې قبر کې عذابونه مشتي قبر کې نعمتونه مشتي زوم مسئله دا نه کنه موږ په نور به تم ډیر دلایل موږ پیش کړی قرآن او حدیث نو قبر کې عذاب هم دي او قبر کې نعمت هم دي دلته دا خبره یاده ساتي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې پته ولګېده چې بدوی عذاب دي دا وته څه وي دا وته الله وي ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د غیب و علم هغه نشته نو الله خبر کو چې بدوی باندې عذاب دي او کله الله یو کار پیغمبر خبر کی دی سے عذاب نہ دا امت تا فائدے دا پارا زکر دلتے پیغمبر خبر کو چی پا دوانو بانے عذاب دے او دا غدوانو اگر کار نیم خبر کو اس دا میچازو دا دارو نزان نساتی دینا پیغمبر خبری گی دا خودی سے کار دی جو سرائے زال لقضای حاجت کے خاد شغل خوری کئی کی دیش اس دے خلقو منز کے مشہوری ہو کی دیشی پیغمبر تی نہیں خبر نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر کرے شو پا عذاب بانیم او پا سبب دا عذاب بانیم فائدہ امت تا ملاو شو امت تا فائدہ دا ملاو شو چاو قبر کی عذاب مشتی او عذاب گرے پا دیدی خبرم ملاوی کی بلا مسئلہ دا قبرون دا چاو دا دوک سانسوکو نو اللہ اعلم پس صحیح حدیث کی دا نشتی انا پا روایت کی چی سندی برابری و پای کی دای چی دا سوکو او سنومونے ہو بل سوال دا مسلمانانو که کافرانو نو دا مسلمانانو دا سو مسلمانانو امام ابن ماجه رحمه الله روایت راوله بایی که دیسی دی مر بقبرین جدیدین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دو قبرونو بانی تیر شو نوی نوی قبرونو یعنی دا مڑی تازه خخ کرشی نو کسو کوئی چی دار جاہلیت دا زمانی قبرونو نا دا تازه قبرونو زکا حدیث دا ابو امام رضی اللہ عنده امام احمد راوله بایی که خوازی هدی چی مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالبقیہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بقی پا دی مقبرہ کی روانو مدینہ کی چکا مل نوی من دفنتم اليوم ها ہونا تاسو دلتم سوخ کری دی نن تاسو نن دلتا سوخ کری دی دلیل پا سبانی دی تازد دی نو چی تازد دی نو سی دی کافران دی که مسلمانان دی مسلمانان دی نو دا واضح دادا چه دا مسلمانان دی خواه بلا مسئلہ تاڑی راہ مانا آیا منگ دیسی کار کولی شو چه پا دی قبرونو باندی شن بوٹی نحل کو چه دی ملو نا عذاب کم شی تا سو بری دی دن پا دی ملکونو کی دا پا دی قبرونو باندی دنیا گولونو یو شو بل شو خو دی وی دی سر جی عذاب کمی گی دلیل سا دے وی پیغمبر دا کار کرده جواب دی مسئلی واورا دا کار دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خصوصیاتو کلی زکر که بل چا دا پاروی نو امت بیم ویلے وی صحابہ کرامو بم دا کار کرده وی تابعینو بم کولے دا امت مشران و علماء بخلقو تاویلے وی چی دا کار کوئی وی چانا دے ویلے دویو مسئلہ تا چی کلی دے اخپل پا قبر باندی بوٹی نا حل کی دے دا پارا چی عذاب تے کم شی دا خو تا بدگمانی کے پدی مڑی باندی چی دے ما خخ کو عذاب پیشتار تھی درے او مسئلہ تا چا خبر کڑے چی دے قبر کے عذاب شتے ہو کنیشتی یعنی تا چی راگلے بوٹے پی نا حلے لخت پیشنے نا حلے تا تا چای ویری دی چی دے قبر کے عذاب دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو خو اللہ ہوئی اللہ ورتوی چی با قبر کسی دے عذاب دے پا دی کسانو بانے تا تا چاوی چی ستا دا پلار یا رور یا مور یا خزا یا ملگرے یا بلخ پل پا دا باندی پا قبر کی عذاب دے تا سنگ رازی ہو پا آگا باندی بوٹی نا حالے دا پا دی مڑی باندی بدگمانی دا کنا اکیو سڑے دا پلاری خخ کو او داری کی بشن بوٹی نا حال کو یعنی اعلانی ہو کچھ زمان پا پلار بانے سے دے عذاب دے خب باز سوئی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پی دا اللہ پاکی ہوئی نو چی دا اللہ پاکی ہوئی نو دی دلہ سا عذاب بیا نہیں دا خبر غلط ہے نو بے سوال داری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شنل لختوی لینا حالا والا جواب داری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تا سوال دیسی ہوکو چی یا اللہ سو پوری دا شنی عذاب پی کم کا دینی دیویلی چی دا شنی دا زکا عذاب کمی
علم دی دی مسئلی تا کنا خو آگا دی سی وقت مقرر کو چی سو پوری دا لخت شنی او زکر پی لخت نا حلق زکر چی دا لخت دا عام بوٹی نا پا وچیدو کی لگ وقت دیر علی او کچر تا دی سی وچی دا شنی لخت دا اللہ پاکی ہوئی نولی دا وچی نوی اللہ خوئی چی و ام من شین اللہ یسبحو بحمدی هر شيء چیز مکه عثمانون کی اللہ پاکی ہوئی دا خوری مد اللہ پاکی ہوئی دا مڑے کو خوری کی خختے دا خوری ولید اللہ پاکی نو دا زمکه دا اللہ تسبیح نو وئی نو چی وئی نو بیا بگی لخت تس ضرورت شو او بیا بگی شنو بوٹ تس ضرورت تی بلا مسئلہ دا بس کس ہن دا گولون روڑی و بدی قبرونو بندی شندی چی کل زیارت لزی دا دا اندوانو او دا غیر مسلم و طریقہ دا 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 مسلمانو طریقہ ندا گورے عباس پکی بلکل دا یهود و نصارا وغا چلونا کئی دا انگریزان وغا چی کل قبر لرازین و زن سر باقیده گلدسته را گستی وغا با قبر کیی دی او با گلدسته بانی دا نومولی کلی شوی دا مکمل دا انگریزان و تقلید دی دا دا مسلمان و با معاشره کی نیشتی دا منگ تا قرآن و حدیث ندی خوری ندا دا مسلمانان و طریقه را روانا دا خود دا خلق دا انگریزان و نا او دا چی پکی دا سی بہر پاتی شوی دا گوی خواہوشا کیا گا دا چلیز دکڑے نو قبر لبرا چی ضرب گلدستہ کی دی او که خیالم کری دا یعنی حیران بشی دا مسلمانانو پا مقبرہ با تیری گی او بیا تلار شا دا نصاراو دا کرسچنو پا مقبرہ تیر شا تو بکی فرق معلوم نکی چی کم او بکی دا مسلمانانو دا کم دا کافرانو چی پاخه قبرون آلتا دی پاخه قبرون دلتا دی نمون آلتا دی کلیشیوی دی نمون دلتا دی گلدستی آلتا دی گلدستی دلتا دی گلون آلتا پراتا دی گلون دلتا دی دیوی آلتا بلی دیوی دلتا بلی فرق سا دی زی هر سن شریعت منع کردی دی قبر پا خول نیشتی نم لکل پی نیشتی گلون آچول پی نیشتی گلدستی پی نیشتی دیوی بلول پی نیشتی ادی هر سن شریعت منع کردی او قبر دی نو دا دا خلق و طریقه دا چاگه دا غیرون متاثر دی غیر یعنی غیر مسلم چی سمرم دی دا دا گوی طریقه دا بلیو طریقه راو تیرن سبا چی کل دا غم اظهار که دا چاپ مرگ باندی نو منبتیانی بلی کری کنا لیدنی مکنه دیوی بلی کری و پا غم کناسی اس دا طریقه کم زیگی دا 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 اندوانو او دا نصاراو ناغستشیوی طریقه دا دا مسلمانانو نگوره دا دیر حد پوری دا دین چی ده گوره روان ده او دا طریقیز ده که اللہ دی رحمو که دا زنجر دا وینو او بی امالی تا لرگی مرگی را جمع کردی او سیزی چرا دا قصه بکی روزی زکر چوی پیلم کی سیزل پیلم کی وی سیزی اندوان وز دا قصه بلا پتا اینجی کل روان وقت کل دا قصه بکی شتاٹا نشو دکی چی نور خوار سا ختم شیوی دی راش قبر لی زیارتو که دا قبر دعاو گوار دا اللہ نو یا لو بخد دا ختم شیوی دا وز گلدستی راولا گلون راولا پوخی کا دا مولیان و صاحبان و قبرون و بکیوین پاگی بانی دیسی و بیلڈنگ و لیڈی لپاس او دا نمون لیکل او دا سیمت لگاول پا قبرون بانی چونی لگاول هر سن من را گلی دا کو اللہ ایزو پا حال رحم کی اسی بلے ہو خبرات بیان کما زین تا مرالا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا چوکش نن حل کڑا پا دی قبر باندی او سوالی کو اللہ تا ہوئی جی عذاب دوینا کم کد آو وقت پوری چی دا چوکو چا شیوی نی یا دا لخت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گوری سا سورت ونی وی سورت یاسین یا سور فاتحہ چی دا قبر نا عذاب کم شی لکه داخل کوئی که نا او دا پر منگلت روایت پیشکی و پا مقبره چی تیری گا و قبرون لچی لارشی سورت یاسین بوی و سور فاتحه بوی و سور بقری اولنی ایتون آخرنی ایتون بوی دی سر قبر نا قبر والا نا عذاب کمی گی دلتا خو پیغمبر یو سورت امو نوی چی پا دی سر عذاب کمی دینو یو سورت نم خو بوی لیوی کن نو یو سورت امو نوی دلیل لی پا دی بانی چی قبرونو بانی تلاوتون خب مقصدی خبر دی حدیث کسی دا سنے پارے روڑے دی میچازو دا ساس کنا بدن ساتی دا وڑا خبر ہمیں گنگ ہوئے دا گھٹا خبر دا قبر کی پی عذاب ملاوی کی شریعت تا تاویی چکلاو دا سماتے کے
نو پا دی سیزی کی او که چی داری ده تا واپس نرازی. عذاب پی اللہ ورکی و تا سو اندازه ولگو چی سمر پاک شریعت تا چی پا دی من عذاب ملاوی شریعت دقیق واری چی من پاک ساکیو دا دا دنیا پرس سنن سبا دا دی یهود و نصاراو دا دی خلق و سپتو نکیوی دا دیر مخ کی تری تا اس دا پتشتی دا مخ کی جی تری دوی تری قصی دا کشان او دا سمات او کیو بیر پیند دا چینج رکا گیو روانی دا اگر ترقی افتح خلق دی ترقی یافتح مخ کی جی تری یاو تا بازو تا روشن خیال ہوئی دا روشن خیال دا حال دی او دا سمات او کا او بیا دا پینٹ زیب راکا گا او گرزم ازی کوا زمان شرید کی دانشتی نا زمان با ساتی زمان با پاکی زمان با دری دارو نم بچ ساتی